یو ځل بیا تاسو په خدمت کې مخاطب یم. آج زمونږ د پروګرام نوم دی تاسو خوښه، او ما د خپلو مینهوالو سره د خپلو یارانو دوستانو سره یو لوست کړی، یو خبره مې کړې وه چې زه به تاسو ته ټیلنټ والا کسان چې دي هغه به تاسو ته زه مخامخ کوم. نو نن زه راغلی یم ډېر زیات لرې مدین ته، او دلته کې یو ماشوم دی چې هغه د ټیک ټاک سټار دی، ماشاءالله ډېر خپلې ویډیوګانې کوي. نو تاسو ته چې بل اسکرین باندې شاته کومه ویډیو ښکاري نو دا د هغه ویډیو هم ده، او زه به راي راست تاسو د هغه سره میلاوم. نو زه هغه ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو سره خپلې خوږې خوږې خبرې او تاسو د هغه تعریف چې کوم دی هغه ستاسو سره په خپله باندې. نو ګرانو مینهوالو، زه هغه ماشوم ته خواست کوم چې هغه راشي او ستاسو سره خپل تعریف په خپله باندې وکړي. السلام علیکم، څنګه یې؟ ښه یې، برابر یې، صحت دې ښه دی یاره؟ نور ته ښه؟ نو دا ګرانو هغه ماشوم دی، او زه اوس د هغه والد صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او هغه ستا سره خپل تعریف په خپله باندې وکړي. خوشی غرونو ترالې او زمون سره ملاقات الله پاک بس دا ټیم لیکل بس تاسو را ډیره ډیره مهرباني راځي کې نه. ګرانو مینهوالو، نو اوس هغه ماشوم چې دی هغه ستاسو سره خپل خواږه خواږه شعرونه شریکول غواړي چې هغه تاسو واوري. انشاء الله تعالی ستاسو به ډېر زیات خوښ شي. شیخ مال شپږ کلمې نه راځي. شیخ زه پرون مسلمان شوی یم. شیخ کلمه به په پښتو کې یم. شیخ زه پښتون مسلمان شوی یم. زبردست. نه اس کم کو اس کم خانه دی خو اس کم تنس کی پتا نه اس کوم دی اس کی په دی اس کوم سب لا ترخه دی خو سه خو هغه خو هغه اس کم توغ نه دی شی لیکل ویني دی زله اس کم. واه واه واه، ډیر زیات زبردست، ډیر زیات زبردست. خو کومې نوالو تاسو ته دا شعرونه هم اوریدل، او ان شاء الله تعالی ته دوی نور کمی خبر یا تری هغه مستاف سره شیر کوم. ا مینوالو، تاسو مونږ سره ډیر زیات مینا کړی دا، او بیا بم کوي، بیا بم کوي، تاسو په سپورټ باندې به مونږ مخکې زو. نو زما چې سونه مینوال لی او سونه ما سره مینا کوي او سومره دغه کوي، نو دا زما مرګره میم دی او راره میم دی. نو د یوټیوب چینل کول او کړه دی سبحان پوئٹری استاسو خوخه. نو پروگرام دے چلے استاسو خوخه. نو دے با تاسو لخکول خکول ویڈیو گانی در کئی. نو دا چینل والا سسکرائب ہم کئی، او دا بل آئیکن چی دے دا والا ہمو داگا کئی چی ددن نوی نوی ویڈیو گانی تاسو لہر ٹیم رازی، او تاسو یہ گو رہے او تاسو تی مزا لی، او بس دوی تی با داگا کی گی کنه. او نو تاسو ته بده نوی نوی ټیلنټونه خی نوی نوی دغه بکی. نو موږ د ډیر زیات مشکور یو چې د دونه لره نه او په ډیر لن تنگ وخت کې لکه موږ راغې او زمونږ سره کېناستو، زمونږ سره خبرې اترې وکړي کنه. نو او تاسو ته مو خو نو مطلب دا چې لکه دوی سپورټ وکړي او نو لکه د دې چینل سبسکرایب کړي. ها مهرباني. السلام علیکم گرانو مینوالو، نو زه استاد سره خوږې خوږې ټپې شیر کوم په خپل باندې، او زموږ ځای کوم ملګری چې دي دوبه هم استاد سره خوږې خوږې ټپې شیر کوي. نو اولنۍ ټپه به راته زه کوم. پچم وګرانا چې ماسخوتن شي خلګ دم شي، وګرانا ما سره غم شي چې جانان بچر توینا، وګرانا راشا زما په خوا کې کینا، وګرانا چې درته وے مد سړې جون حلونا، وګرانا دا پوری غر ګورا چې شنده، وګرانا دا سیمې زړه تر پاسې شنده مړ باشاما. مالو مالا خود دون سر عظیم نو خو یو دو ټپه با در سره شیر کما. وی وگرانا یار می ز دیر ز د سواتم، وگرانا دکانداری ورت بٹ خیل کی کوما، وگرانا
د مسافر د زړه د پاره وګرانا یسو مصری په وینو سری ورته کوم مهرباني کړي شیر کوم جانان تور چیرې لال کا زمونږ کټه ستاسو کلي ته درځي زما د تورو جامو یاره خړی جامې در سره لا مزه کوي نه دغه نه راځي خو ستاسو دپاره یو شو ټپې کوم ید د سین نه پورې مې یاري کړه نو اوس په کښتۍ وله د زرو او جوړوم یار مې د دیر او زه د سوات یم دکانداري ورته بټخی لکی کوم و دا ستا د دوو سترګو دپاره نو د زړه له پاسه مې پولې ولاړې دینا ای زما پستا مینه ماتیږي نو کشرې روټي په کوسو کې ښکلوما خدای ایسو بی پلاره مټلی مو یتیم پردو کوسو کې بلوغړېږي سپي بی خوري نه ګرانه پردو کوسو کې بلوغړېږي سپي بی خوري نه ګرانو مینهوالو خبره ډېره اوږده نو او تاسو چې د هغو کوم اټینډنټ و کوم خپلې ټپې وي د هغو سره چې کوم خپلی پروګرام وشو نو انشاءالله تعالی دا به ستاسو ډېر خوښي او ډېر زیات تاسو به شیر کوئ هم خوښوي ویم او انشاءالله تعالی نیکسټ ویزټ کې بیا تاسو سره خبرې اترې هم کوو تاسو سره به ګپ شپ هم ولګو او فی الحال موږ ستاسو نه اجازه غواړو الله پامان په الله